دي نيشيسكي أولاني سؤال فدي نيشيسكي أولاني سؤال يورور كده چه اسره پیو خبر بانده بار بار قسم خوری او بیا غکار او کی چه قسم خوری نبه کوم او پا مخب بی قسمو نو خوری او بیا غکار کئی نو دیبا یهو کفاره ور کئی که ده هر پیر بجوده کفاره ور کئی الجواب آغا قسم چه آغا پا یو خبر بانده بار بارو خوڑه شی نو داگه دا پار یو کفاره دا اگر که بار بار دا قسم خوڑه شوی لیکن او سڑه دووی چه زما دی پا اللہ قسم جو پلانی سر خبری نکوم زما زبا دا پلانی سر خبری نکوم زبا دا پلانی سر خبری نکوم سل پیری ہوئی دا دی یو کفاره دا یا زما دی پا اللہ قسمی زبا دا پلانی خواه نظم زبا دا پلانی خواه پا مخیووی او بیل ارش نو پا دی کی یو کفاره دا اللہ رب العزت پا قرآن کوئی لا یواخذکم اللہ باللغوی فی ایمانکم ولیکی یواخذکم بما عقدتم الایمان اللہ تاسو پا آگا قسمون رانیسی جی تاسو مضبوط کی دلتا دا قسم پا یوشی بندی کھڑا لے نو کفارم یو دا اگر که وقتو نیم جدائی گوره دا یاد که لکه سهری وی جما دی پا اللہ قسمی پلانی خواله نظر مازگری وی زبا پلانی خواله نظر ما خامی ویو او بیا لا یو کفار دا ها پا یو حال که کفاری پا دیر رات لیش یو سره دی قسمی و خورو چی زبا دا پلانی سر خبری نکوم او بیا خبری وکڑی او کفاره ورکڑا بی قسمو خودو چیزو با دا پلانی سر خبری نکو نو اس مردی بلا کفاره وجرائی چی داگی کفاره اتیر شوی قسم چو داگی کفاره کو شوی ده نو دین بعد چی دی بی بل قسم خوری نو بی بلا کفاره ورکی او دغشان چی کل کارو ندیری جدا جدای نو بی ده هر یو کار دا پار خپل کفاره ده لیکن او سڑے دا ہوئی چی زما دی پا اللہ قسمی زبا دا پلانی سر خبری نکو زما دی پا اللہ قسمی زبا دا پلانی خوراک نخور زما دی پا اللہ قسمی زبا دا پلانی سر سپر نکو دا دیرون جدا جدا کارونے دی نکو دا کارونے او کرونے دا ہر یو بے جدا جدا کفار دا منگا مسئلہ دی سی بین کرد چی یو کار بانی قسم بار بار او کھوڑیش او کفارے نہیں ورکڑی نبی دی طول یو کفار دا کچھر تک کارون جدا جدای قسم پا جدا جدا خبر اخری نبیہ کفاری ہم جدا جدا دی او کچھر تک بکی دی یو پیر کفاری رو بیسی نبیہ داگی نبات چھ قسم خوری نبیہ با داگی بلا داگی و بیہ بلا کفاری او دیز کی دا نصیحت مسلمان لپا کر دی چی رخ پلو قسمون افاظت کی او اللہ سبحانه وتعالی با قرآن کیم دا نصیحت کرده وحفظو ایمانکو دخپلو قسمونو حفاظتو کئی پا دی طریقی سرا قسم حفاظت دیسی چی بی وجه قسمون مخورا زورت راگه سیده کلنا کل سیده اس خبرنا خود دین اخپل طریقه جوڑا ولو پا مخ قسم خوراک ندیسی بنا که یو دا قسم حفاظت داده دویم دا قسم حفاظت داده چی دیو کو بی پورکا قسم چی دیو کھوڑو بے پورا کوا چی سو پوری گناہ نہیں دریم او چی دینا مات شنو بے کفارہ ورکا دے قسم حفاظت دیسی لے دریو طریقو سر اول دے سر نے خورم چی زورت نہیں دریم چی دے قسمو کھوڑو نو اسی سکا پورے کا دریم چی دے مات کو نو اسی کفارہ ورکا دی توی دے قسم حفاظت او مؤمن لپکاری چی رخبولو قسمونو حفاظت کی او دا اللہ سبحانه وتعالی دا نوم آغاست بار بار او بیا پزرکی دا بازو دای ولی یادو باللہ چیزا پا درو قسم خورم و بیا با مات کم و بیا با کفارو کم تیر اللہ دا نوم سپکاوی کولی
باربر د الله نوم اغسته او د هغې نه خپل یو طریقه جوړول، لکه هغه تاجر چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم د هغه تذکره کړې ده په حدیث کې چې الله به ورته نه ګوري، د قیامت پورې نه به ورسره خبرې کوي، چې هغه د الله د نوم نه یو تجارت جوړ کړی، مال پرې خرڅوي او مال پرې اخلي. نو د الله د نوم قدر پکار دی. بې ځایه قسمونه، ډېر قسمونه، د دروغو قسمونه، د دې نه ځان لرې ساتل پکار دي. والله اعلم. دی ورو سوال کړی دا هم د قسم سره تعلق ساتي، چې انسان قسم مات کړي او بیا کفاره ورکوي، نو په دې کفاره کې دا کم خوراک چې ورکوي د دې څومره مقدار دی؟ الجواب اول خدا خبره ده کې چې قسم کفاره په دو مرحلو ده. اولنۍ مرحله په دې کې اختیار دی. الله درې خبرې ذکر کړي دي. فكفارته اطعام عشرة مساكين من اوسط ما تطعمون اهليكم او كسوتهم او تحرير رقبه. ندري خبري اختيار دي. يا غلام مريا زادك مريا وينزا، يا لسو مسكينان لخوراك وركا، يا لسو مسكينان لجامي وركا. بديك اختيار دي. اختيار ما ندري كمرة اساني اغوكا. وننسى باخد غلام زادول مري وينزا زادول دا نشتي ننسبه بوخاو. نو پاتي دو خبري شو، لسو مسكنان لخوراك وركا، يا لسو مسكنان لا كپڑي جامعي وركا. جامعي سمر جامعي دي سمق دار دي آغا اندازه کی جامعي وركا چين انسان باكي منز کی، انسان چي بسمر کپڑا کی منز کی، نبا دیرا گران کپڑا لجزان لنقصان وركا، و نبا دا سیم نکی چی بلکل اسی دیسی کپڑا روڑی چاگا دا ورز بود استعمالی دیسی بم نکی. بی روزو خوراک لا، خوراک بورکے اطعام اللہ ویلی دی پیسی گوری نیش ورکو رہ دی بزیبان دی کمزی کی چی خوراک تکی رشل تبا خوراک ورکے. و بعض علماء پا دیسی تیم کی داوی چی پیسی ورکا، خود دا قول کمزور قول دی چی شریعت کلا خوراک اوی، نو شریعت زمانگنا پوہ دے. اللہ سبحانہ وتعالی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا خبر بیانی او دا وحی ترالیگی او پا قرآن کی بیانی، نو اللہ پوہ دے پا دے خبر بانتی چی دیتیم کسی گورا دے، خوراک گورا دے که پیسی گورا دی. نو خوراک تا کی راگ لے، خوراک بورکے لسو مسکر اللہ پس طریقہ بے ورکے دا غید دو طریقی، یا خو خوراک ورکا اگه دی زن لپخی، او ده طریقم جایز ده چی ته خوراک پوخ کی تیار کی او لس مسکنان راولی خوراک لی، یا لس مسکنان لیویسی دم سیده. نو چی خوراک پخی سنگ بی من اوسط ما تطعیمون اهلیکو، ته چی خبل کور والا تسن خوراک ورکی ساچی کم عام طریقه ده منزنی، نبا بکی ده حد ناوڑی او نبا ده حد نکمیگی، یعنی نبا زیاده که نبا کمیگی. کومی ورکی نو بیابا سمر ورکی نو بیابا نیم ساع ورکی، او نیم ساع تقریبا یو نیم کیلو رایزی. اگر که باز علمائی ده یو نیم کیلو نا کم وی پا احتیاط دیگی دای چی یو نیم کیلو ورکی، یو نیم کیلو کاغت وریجی ورکے، کاغت کجور ورکے، کاغت بل خوراک ورکے چی اگر داگا علاقی خوراکی، نیم ساع بورکے، نیم ساع تقریبا سو جوڑی گی، یو نیم کیلو. واللہ اعلم.